دوستانو سلامونه نیکې هیلې هرکلی هیله ده چې ټول به جوړ او روغ یاست. لکه څنګه چې زموږ د ټلیګرام په ګروپ کې ځینې ملګرو غوښتنه کړې وه چې موږ څنګه کولی سو بایننس خپل ټلیفونونو کې ډاونلوډ کړو او بیا څنګه کولی سو چې ځانونه راجسټر کړو. نو دا ډېر اسانه دی. که چیرې تاسې سمسونګ ټلیفونان لرئ نو لومړی ولاړ سئ پلی سټور ته. دا پلی سټور دی. کله چې پلی سټور خلاص و د سرچ په ځای کې فقط تاسو ولیکئ بایننس. تاسو وینئ دوستانو دلته ما دا اپلیکیشن خپل ټلیفون کې مخکې له مخکې څخه ډاونلوډ کړی دی. که چیرې تاسو نو یې ډاونلوډ کړی نه وي د اپډیټ پر ځای باندې تاسو ته دلته انسټال راځي. اوس ګورئ دا 100 میلیونه پلس ډاونلوډ شوی دی، یعنې اصلي اپلیکیشن دی. نو دلته که چیرې تاسو ته انسټال و تاسو به انسټال ووهئ او اپلیکیشن به د ځان لپاره ډاونلوډ کړئ. کله چې ډاونلوډ سه اپلیکیشن دوستانو دغسې یو آیکن لري لکه څنګه چې تاسو ته په سکرین باندې معلومیږي بایننس په نامه باندې. نو بایننس به خلاص کړو. کله چې دلته تاسو په اول کې بایننس خلاص کړئ موږ دلته دوه اپشنه لرو، یو ساین اپ دی او بل لاګین دی. که چیرې تاسو مخکې له مخکې څخه په خپل اپلیکیشن کې نوم لیکنه کړې وي، پاسورډ مو ورکړی وي، نمبر او ایمیل مو ورکړی وي، نو تاسو ته لاګین راځي، د لاګین اپشن. او که چیرې ستاسو د هغه اول ځل وي غواړئ چې نوم لیکنه وکړئ، ځان راجسټر کړئ، نو د ساین اپ اپشن به ووهئ. اوس دلته دوستانو موږ دا وهو. ګورئ اوس دلته موږ ته لاګین راغی. دا معنا لري چې تاسې مخکې ایمیل او پاسورډ او نمبر مو ورکړی دی، هغه دلته اوس ووهئ چې لاګین سئ داخل سئ اپلیکیشن ته. اما موږ وایو چې یا زه تر اوسه ما ځان نه دی راجسټر کړی نو زه غواړم چې اول ځان راجسټر کړم. د ځان راجسټر کولو لپاره لومړی تاسو څه شی ووهئ؟ راجسټر. په دا بغل کې دلته لیکلی دی راجسټر صحیح دی. کله چې مو راجسټر ووهئ لومړی دلته تاسو ته وایي تاسې وایي خپل کنټري انتخاب کړئ یا مملکت. د هر ځای چې یاست دوستانو دلته په هر ځای کې چې تاسو اوسیږئ د هر ځای نمبر چې لرئ د هغه ځای کود و هغه مملکت انتخابوئ. اوس موږ او تاسو مثلا افغانستان کې اوسیږو، موږ افغانستان انتخابوو. بیا مخکې ځو. دلته موږ ته ایمیل او پاسورډ زموږ څخه غواړي. که چیرې تاسو ایمیل نه لرئ تاسو کولی شئ چې د موبایل نمبر په واسطه باندې هم دا ځان ته اپلیکیشن جوړ کړئ. مثلا دلته وایي رجسټر ویت موبایل، د موبایل سره دلته بیا چش کوئ افغانستان انتخابوئ. که په بل ځای کې یاست بیا هغه ځای انتخابوئ. صحیح دی. نو اوس موږ او تاسې د ایمیل په واسطه باندې غواړو چې خپل اکاونټ راجسټر کړو. نو لومړی یو ایمیل ورکړو، پاسورډ ورکړو. ملګرو لکه څنګه چې ما ایمیل او پاسورډ ورکړئ تاسو هم داسې ایمیل او پاسورډ ورته ورکړئ او بیا دغه علامه ووهئ چې مخته ولاړ سئ. اوس موږ ګورو چې بیا مخکې کوم اپشنونه راکوي. اوس دلته دا یو سیکیورټي ویریفیکیشن دی چې مثلا دا موږ او تاسو داسې راکشوو دغه خپل ځای ته حالت یې راولو او بیا دی ټیک مارک کېږي نور هم مخته ځي. اوس دلته زموږ څخه هغه کود غواړي چې زموږ ایمیل ته راستول شوی دی. تاسو چې کوم ایمیل ورکړئ هغه ته یو کود راځي، هغه کود به راخلئ بیا به دلته په دغه ځای کې هغه کود وهئ. دلته به تاسو سینډ کود چې لیکلی دی په دې ځای کې به سینډ کود ووهئ، یعنې چې زموږ ایمیل ته هغه کود ورسي. کله چې تاسې دا ووهئ بیا نو ولاړ به سئ خپل ایمیل ته. تاسو باید ایمیل ستاسو سره په ټلیفون کې خلاص وي. ورته منتظر کېږو تر څو پورې چې موږ ته ایمیل راځي او موږ ته کود راکوي. دلته چې تاسو کله ایمیل ته راسئ ګورئ ملګرو د بایننس لخوا تاسو ته کنفرمیشن هغه کود یې درکړی دی. هغه څو عدده کود چې دی 6 عددي کود دا به تاسو راواخلئ، کافي به کوئ او بیا به ولاړ سئ. هلته چې ستاسو غوښتی دلته به بیرته دا پیسټ کړئ او سبمیټ به ووهئ. ملګرو تاسو اوس خپل اکاونټ جوړ کړئ. اوس دلته موږ دوه اپشنه لرو. یو دا چې که چیرې موږ وغواړو چې خپل اکاونټ ویریفای کړو باید موږ پاسپورټ ورکړو، صحیح پاسپورټ چې در وخت تیر نه وي او صحیح نوم ورته ورکړو، صحیح تخلص ورته ورکړو، نو بیا زموږ اکاونټ ویریفای کېږي. موږ ته یو ټیک راکړي
او که چیرې موږ غواړو چې ویریفای نه کړو دغسې کار وکړو هم مشکل نشته، دغسې هم کار کولی سو. خو که چیرې ویریفای اکاونټ بیا موږ ته ویدراو او ډیپوزیټ یعنې پیسې ایستل او پیسې وراچول خپل اکاونټ ته، دا بیا موږ ته ډېر وخت مثلا ډېر امکانات راکوي. که چیرې زموږ اکاونټ ویریفای سي نو امکانات مو چې کېږي ډېرېږي. او که چیرې اکاونټ ویریفای نشي بیا موږ ته ځینې محدودیتونه راکوي. نو اوس دلته موږ ته وایي تاسو د خپل اکاونټ اوس ویریفای کوئ یا وروسته. زه مثلا وایم چې نه کینسل سکیپ کوم، اوس نه، وروسته بیا زه خپل اکاونټ ویریفای کوم، سکیپ وهم. اوس تاسو دلته ګورئ ملګرو ستاسو اکاونټ جوړ سو، دا ستاسو اکاونټ دی د بایننس دی. تاسو اوس کولی شئ چې استفاده ځینې وکړئ، کولی شئ چې کوم شی زړه غواړي هغه رانیسئ او کوم شی غواړي چې خرڅ کړئ هغه خرڅولی شئ. او بیا هم که چیرې وغواړئ چې اکاونټ ویریفای کړئ، پاسپورټ د شان ورته ورکړئ، دلته تاسو ته اپشن درکوي پر ویریفای باندې به کلیک ووهئ. بیا کولی شئ چې هغه نور اپشنونه سر ته ورسوئ او خپل اکاونټ چې کړئ ویریفای کړئ. نو دا سو د بایننس اپلیکیشن انسټالول او په هغه کې د اکاونټ جوړول. او په راتلونکي ویډیوګانو کې به تاسو ته ملګرو دا هم درته وښیم چې موږ څنګه کولی شو خپل اکاونټ ویریفای کړو او څنګه کولی شو چې په د اکاونټ ادرس د مثلا څوک وغواړي چې زموږ اکاونټ ته پیسې راواستي هغه ادرس څنګه ورکړو، او که څوک وغواړي چې زموږ مثلا خپل د اکاونټ څخه پیسې وباسو دا څنګه کولی شو. نو دا ټوله بیا تاسو ته زه زینه پر زینه باندې درته ښیم. په دې اول ویډیو کې موږ فقط د بایننس اپلیکیشن ډاونلوډ کړئ، پاسورډ مو ورکړئ، نوم مو ورکړئ، تخلص مو ورکړئ، ایمیل مو ورکړئ، اکاونټ به جوړ کړئ. وروسته بیا موږ کولی شو چې خپل اکاونټ ویریفای کړو، هغه ویډیو هم درته جوړوم. بیا وروسته چې څنګه کولی شو ټریډینګ وکړو هغه ویډیو هم تاسو ته جوړوم. نو تاسو مهمه لومړی دا ده چې موږ دا زده کړو چې څنګه کولی شو خپل اکاونټ جوړ کړو. ویریفای کول بیا اسانه مرحله ده.